دا عرش چې ته لا اله الا الله تکشیر دی. دا لا اله الا الله دونه پر غټه ده، دا داسې حیثیت لري لکه غر، او دا لا پاک عرش د حیثیت لري لکه اګۍ چې ورته کښېږدي. او دا مبالغه نه ده، دا حدیث دی. د دې وجه دا ده، ګوره دا لا اله الا الله دا د الله پاک پر عظمت باندې دلالت کوي. او عرش هر څونه لوی شي محدود دی، د الله پاک عظمت لا محدود دی. د الله پاک عرش دا محدود دی، د الله پاک عظمت دا لا محدود دی. او دا کلمه د الله پاک پر عظمت باندې دلالت کوي، ځکه دا عرش و دا کلمې ته دونه کشنی دی لکه اګۍ چې و غره ته څونه کشنی ده. په حدیث شریف کې راځي چې دا کلمه چې دا موږ ته یې وایو دا ډېر لوی قیمت لري. په حدیث شریف کې راځي دا مځکه و د اسمان ته داسې حیثیت لري لکه چې ته یو اګۍ و غره ته کښېږدي. غر څونه پر غټ دی پر د اګۍ باندې. دا مځکه و د اول اسمان ته دغه رقم حیثیت لري، او د اول اسمان و دویم اسمان ته داسې حیثیت لري لکه اګۍ چې ته و غره ته کښېږدي. غر څونه پر غټ دی تر د اګۍ. په حدیث شریف کې راځي چې اووه اسمانونه دا د الله پاک و عرش ته داسې حیثیت لري لکه ته چې اګۍ و غره ته کښېږدي. غر پر غټ دی، اګۍ کوچنۍ ده. د الله پاک عرش و دا اووه اسمانو ته دونه د الله پاک عرش پر غټ دی. او په حدیث شریف کې راځي دا عرش چې ته لا اله الا الله ته کښېږدي، دا لا اله الا الله دونه پر غټه ده، دا داسې حیثیت لري لکه غر، او دا الله پاک عرش د حیثیت لري لکه اګۍ چې ورته کښېږدي. او دا مبالغه نه ده، دا حدیث دی. د دې وجه دا ده، ګوره دا لا اله الا الله دا د الله پاک پر عظمت باندې دلالت کوي. او عرش هر څونه لوی شي محدود دی، د الله پاک عظمت لا محدود دی. د الله پاک عرش دا محدود دی، د الله پاک عظمت دا لا محدود دی. او دا کلمه د الله پاک پر عظمت باندې دلالت کوي، ځکه دا عرش و دا کلمې ته دونه کشنی دی لکه اګۍ چې و غره ته څونه کشنی ده. لیکن له موږ سره د دغه دین قدر نشته.